بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته رب دې کړی تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې ګران لیدونکو د تل په څیر نن بیا هم دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورې. محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننۍ موضوع یو مرض ته ځانګړې ده. هغه مرض په انسانانو کې وي او انسان ورسره ټول تک سپین ګرځي. کیدای شي که تاسو د شمشاد ټلویزیون سهارنۍ خپرونه د روڼ سهار خپرونه لیدلې وي په هغې کې موږ همداسې یو څوک لره چې د دغې مرض نه متضرر وو او داسې مرض وي چې د انسان وجود تک سپین وي، همدارنګه که فیس یادوي فیس نه دی، اختانې هم سپین وي، د سترګو باڼې هم سپین وي، یعنی ټول سپین وي. طبي نوم یې البانیزم دی، خو موږ به ورته پښتو کې هغه تک سپین انسان چې وي، د فیز غوندې رنګ چې وي. نن په دغه مرض باندې خبرې کوو او دغه مرض باندې اخته کسانو سره په ټولنه کې کوم ډول چلند کیږي. بعضې خلک پیغورونه ورکوي چې ولا ته خدای لیدلی چې دغسې وي، د دې تر څنګ دغسې نورې خبرې ورته کوي. دا خو یو اړخ دی. یو هغه خلک چې همدغسې الله پې یو مرض ښیي یا معلول وي، معیوب وي، هغې ته هم که بعضې خلک په پوره انسانیت قائل نه وي او خدای ناخواسته هغې پسې خدای ناخواسته رشخن کوي، توهینې کوي، په دې هم خبرې کوو، په دې به هم غږیږو چې څوک الله ته نږدې دي. هغه خلک چې خدای ناخواسته زموږ او ستاسو په نظر باندې نیم انسان ښکاري، هغه الله ته نږدې دی. او که دغه پوره انسان چې هغه ته پیغورونه ورکوي، دغه پیغورونه ورکول بیا څومره جرم دی؟ هغه انسانان چې په دغه امراضو اخته وي په ټولنه باندې حقوق په موږ او تاسو باندې کوم حقونه لري؟ دې ته به مرضو په سر کې به مو خبرې په دغه وي چې په ټوله کې د انسانیت ارزښت د شریعت له مخې بیا څومره دی. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباري مدني صاحب. راسره دی کور دې ودان وي چې له ځانو سره لرو. کولای شئ ګرانو لیدونکو همدا شیبه د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. وعلیکم السلام. مهرباني. نه پښلمی کې چې تا اوبه وڅکلې، یعنی بیا چې د سبا فکر راغی په کوم ټیم کې دې څکلې وي؟ دغه وخت د اذانونو که د اذانونو یعنی د اذان د وخت نه د 15 دقیقې وروسته وبس کلی وي؟ سمه ده. بیا د نه تیاره خو خامخا وي، نو تیاره خو سبا کوم چې موږ تر نیمې بجې اذان وکړو. سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه شیخ صاحب راځو، نن په ټوله کې په انسانیت باندې خبره کوو او خاصتاً بیا یو مرض دی چې طبي نوم یې البانیزم دی. دغه مرض مې لکه مخکې لیدونکو سره تشریح کړو، بیا ورته تشریح کوم تر څو که هغه مخکې لیدونکي اوس موږ سره څوک تازه راغلی وي او نه اورېدلی. داسې مرض دی چې انسان ورسره ټول سپین وي، تاسو به هم لیدلی. راځو په اول لومړی سر کې دې ته راځو چې خپله په ټوله کې انسان ته او انسانیت ته په شریعت کې بیا څومره ارزښت ورکړ شوی. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء و سید المرسلین محمد الامین. اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. وقال الله تعالى وتبارك فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. صدق الله العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. قدر من سيرس بتاسو تاو بل عزت مند
لیدونکو ته تخنیکی همکاران ته د انساني کرامت لوی تحفه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہ مو خوشحالی نصیب کا تانو خبرونه هم داسې و چې مونږ تاسې عملاً انساني کرامت تقایل یو. بله که ځینې دوستان یا لیدونکي داسې وي چې باید د هغوی هغه امید دا وي چې دوی خپل سوال مطرح کړي د هغوی وخت ضایع نه شي. بله نو دا ستاسو د عزت او د قدر هغه لومړۍ بېلګه وه چې موږ انسانیت ته وړاندې. د انسان د کرامت محور مباحث کتابونه جلدونه ورباندې ډک دي چې انسان څومره کرامت لري. موږ یې مش نمونه خروار د الله په توفیق سره وړاندې کوو. بله لومړی تاسو دا وویل چې کرامت یا د تکریم عزت خلقت کرم نه بني آدم دا زمونږ د عام مسلمانانو په ژبه باندې هم ډېر دا تلاوت کېدل او اورېدل او دا ډېر زیات شوي دي. خلقت کرم نه بني آدم. بله خو د عام پوهاوي دپاره د کرامت دوه بعد دي. یو ته کرامت طبعي وي یو ته کرامت ملکوتی وای. بله دا چې الله قرآن کې فرمایي چې وانبتنا من کل زوج کریم مونږ ځینې نباتات هم د ځمکې نه چې را زرغونونو کریم دي کرامت لري. نو دې ته کرامت طبعي وایي. که تاسو خیال وي په کورنۍ کې هم دا یو دا ډېر عزتمند بوټی دی قدرمند بوټی دی داسې څه اصطلاحات وي. دا دې ته طبعي د طبیعت په اصطلاح باندې کرامت او عزت ویلی شي. ځینې کرامتونه هغه دي چې هغه ملکوتی دي یعنې هغه د الله ورکړه وه چې مثلا په هغې باندې ملائکانې په هغې موصوف دي. په دې دواړو په منځ کې انسان موجود دی چې هم د کرامت طبعي نه او هم د کرامت ملکوتی نه برخوردار دی. یعنې دا معنی چې هم د نباتاتو یا د دنیا کې د کوم مخلوق چې قدرمند دی د هغې مواصفات هم انسان ته ورکړی شوي دي او ځینې ملکوتی کرامات هم ورته ورکړی شوي دي. بله خو دغه اوس تقسیم په دې کې دا دی چې قرآن کریم مثلا فرمایي چې لقد خلقنا الانسان فی احسن التقویم. دغه احسن التقویم کرامت طبعي ته اشاره ده. بله مثلا انسان چې لومړی دنیا ته راځي خو مخکې د تولد د مراحل باندې بحث نه کوو. دنیا ته چې راشي ماشوم کنه وړوکی بیا هغه قره قره دا لکه نباتات ونه غټېږي. بله دا سړی چې خپل خو داسې نه وه اوس خو دنیا مخته تللی مخکېني عکسونه چې ګورې ځان ترې خندا راځي چې وړوکی ماشوم ده بیا لس کاله بعد بیا لږ شوخم او د هغه حالت هغې کې عکس ورته عکس ویستلی وي. نو بیا چې لږ داسې لس کاله عمر تېر شي بیا عکس وباسي بیا خپل عکس ته چې ګوري نو تعجب کوي. یقینا دا د نباتاتو غوندې لکه ونه نوی بوټی کېږدي بیا څومره وخت بعد یو وخت کې د 50-60 کلو ونه دا ویدا یو نوی نهال. نو دا دغه کرامت د چې دی دا کرامت طبیعي دی انسان. انسان دا اکثرا نه خوښوي ځکه چې هر څونه انسان عمر زیاتېږي د مخکېني عمر ارمان کوي چې کاشکې مې ځواني وای لس کاله مخکې وای شل کاله مخکې وای. یو دغه دی طبیعي کرامت دی چې دا جسمن دی. په دې جسم کې بیا د دې بل کرامت دی چې هغې ته رسوخ د عقل وایست. دې تفصیل ته براشو د اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. هلو ستاسو غږ راځي خورې مهرباني. هو مهرباني نو څنګه خورې دغه پوښتنه لږ په تیزه خبرې وکړه تکرار کړه دا پوښتنه. مهرباني خورې ستاسو پوښتنه موږ وانه شو اخیستلی. راځو بیا بل کرامت د انسان دلته رسوخ د عقیدې دا په طبیعي کې حسابېږي چې مثلا د عقل لومړی کم وي بیا زیاتېږي بیا پخېږي مراحل ته کېږي بیا نو چې څلوېښت کلنۍ ته ورسېږي بیا عام طور باندې د عقل نورو پختګۍ آخري مراحل ته کېږي. ځکه بیا په دې عمر باندې به مثلا
هغوی مبعوث کېدل چې څلوېښت کلنۍ ته به ورسېد عقل پوخ شي، که نه په بلوغ سره د عقل د پخېدو مراحل شروع کېږي. ځینې داسې وي چې په اتلس کلنۍ نولس کلنۍ کې عقل هغه ته ورسېږي، هغه پختګۍ ته ورسېږي او عقل کامل کار کوي. دا هغه طبیعي کرامت دی. او قرآن کریم دلته هم نباتات ته کریم وایي او هم د انسان د کرمنا نه چې واخلي نو دغه طبیعي کرامت دا ورسره شته. دویم چې دی هغه ملکوتی کرامت دی. بله، ملکوتی کرامت نو بیا ځان ته بیا خپل مراحل لري. دا معنی چې کله انسان همدغه کرامت ته نظر وکړي، مثلا دا په قرآن شریف کې په دې آیات کې ورته اشاره شوې چې فاذا سویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. بله، دا د آدم علیه السلام مثلا دا طبیعي کرامت چې کوم دا جوړښت و، لکه دا لاس پښې سترګې دغه ترتیب باندې چې کوم جوړو، په دې باندې مخکې مخلوق نه دی تیر شوی. دا لومړی مخلوق دی چې په دې انداز کې الله پیدا کړ. نو کله چې دکې روح نه و نو ابلیس او نور ملائک هم په دې مکلف نه وي چې ورته سجده وکړي، ځکه اوسه پورې د آدم علیه السلام چې روح پکې نه دی راغلی نو کرامت طبیعي دی. کرامت طبیعي هغه په خپل ځای عزت دی، خو دومره نه چې هغې ته دې داسې یو څوک سجده وکړي چې هغه کاملا د یو ملکوتي کرامت نه برخوردار دی، چې هغه ملائک دي. بله، نو کله چې سکلیټ جوړ شو ډېر وخت پورې همداسې چې تر څو ښه وکړنګېده وچ شو، په هغې کې وروستو الله پاکوي فاذا سویته، چې دا ترتیب مې ورته برابر کړ، ونفخت فیه من روحی، بیا مې په ده کې نفخه د روح وکړه. دلته دوه خبرې ډېر د قابل د یادور دي. مونږ خبره داسې به وکړو چې عام خلک ورباندې پوهېږي، ځکه خبره داسې وي چې هغه حتی زمونږ د سوې نه اوچتې وي. دلته نفختو الله وایي زه ورپکې پوکی کوم، یعنی ملائکو په واسطه نه، خپله من روحی، دا د روح نسبت هم الله ځان ته کړی، د خپل روح نه په ده کې پوکی کوم. دغه دوه نسبتونو ته چې انسان ښه متوجه شي نو په دې پوهېږي چې د انسان د کرامت او د عزت مرتبه ډېره اوچته ده، ځکه رب العالمین د نفخه نفختو دغه مونږ چې وایي د متکلم یا د ویونکي صیغه ده. من روحی دا بیا ځان ته نسبت دی، الله ځان ته نسبت کړی چې زه خپل روح پکې وراچوم. بله، دا دوه چې دا کار چې وشو چې نفخه هم پکې زما طرف نه د روح راغله، نو فقعوا له ساجدین، تاسو ورته سجده وکړه. نو دغه کرامت چې دی، دا کوم چې مونږ ورته کرامت ملکوتی وایو، نو دا لومړی ځل د همدې ځای نه شروع کېږي، ځکه چې دا انسان کې روح واچول شو، دغه روح استعداد او ظرفیت څومره لري د دې باندې اوس پاس کړو. او کرامت جوړ هم دم دلته دی، ځکه د هر مثلا حیوانات هم چې مونږ ګورو په دې کې روح دی، مثلا الوتونکي چې مونږ ګورو په دې کې روح دی، حشراتو کې روح دی، خو هغه روح الله ځان ته نه دی نسبت کړی، خو د انسان روح ځان ته نسبت کړی چې زه خپل روح پکې وراچوم. اوس دغه روح مراحل طی کوي. مثلا د دې روح مثال ته راواخله چې دغه یو برق دی، بجلی چې مونږ ورته وایي برق، د دې مثال دغسې دی، دا دې کې واچولی شو. دا انسان اوس په ده باندې کار کوي کار کوي کار کوي، د ده ترانسفرمرونه دا ورته قوي کوي، فیوسونه قوي کوي، د ده نور او انوار زیاتیږي. ده چې دا نور او انوار زیاتیږي نو د ملایکو مرتبې ته ورسیږي، بیا دی په نور هم کار کوي، د ملایکو نه اوچت شي. یعنی هغه مخلوق چې هغه منور دي په انوار او په کرامت ملکوتی سره، د هغې نه د انسان مرتبه اوچته شي، نو دین نبی جوړ شي، رسول جوړ شي، ولی جوړ شي، شهید جوړ شي، عالم او دا اشخاص یا تقوادار په زنانو کې، مثلا په خویندو کې، پورونو کې، دا مرحله راځي، حتی دې مرتبې ته ورسیږي چې الله اوس دواړو طرفو ته وایي، لکه واوحینا الی نوحین، وحی مې وکړه نوح ته، بل ځای کې واوحینا الی ام موسی، نو موسی علیه السلام مور ته مې وحی وکړ. دواړه د وحی نسبتونه انسان ته شوي، یو ځای کې زنانه ده، یو ځای کې سړی دی، دواړو لپاره نسبت دی، ځکه د دوی د ارواح د هغه چې دی د کرامت دا د روح تصفیه دا دومره انداز ته رسېدلې ده چې هلته د ملکوتي رابطه ورسره قایمه شي. ملکوتي رابطه چې قایمه شي، د نه اوس یو انسان جوړ شي، یو انسان کامل ترینه جوړ شي، بیا نو دا ځان ته لقبونه لري او کرامه عزتونه لري. اوس په دغه حالت کې دغه چې دغه اهمیت دی، دلته اوس د جسم، د سترګو، د غوږونو دا لحاظونه نشته سره،
صرف دا چې انسان دی او الله ورته روح په ده کې اچولی دی او دغه روح تر قیامت پورې لکه څنګه چې آدم علیه السلام کې اچول شوی ده په نثر کې هم اچول کیږي. ځکه رسول الله علیه السلام فرمایي چې کله انسان د مور په نس کې حتی خطاب کې تاسو اذا تم احدکم کله چې تاسو یو په څلوېښت ورځې د مور په رحم کې بس منی بیا وینه شي بیا غوښه شي نو ملک راشي په دې کې د الله په حکم روح واچي. دا د روح اچول دا د الله کار دی. ملایکې دلته ورسره دا بادشیان د دا عمر دا شی ورسره ولیکي. قدرمن چې راسه دغه دوه بعدونه وزان سره په ذهن کې راولی اوس د الله جل جلاله د دې په د دې ټول انسانیت په هکله د آدم علیه السلام تر قیامته پورې دا څه وایي د دوی په هکله الله څه وایي. لومړی الله دوی ته اعلان کوي چې دا څه شیان چې په دنیا کې دي دا مې تاسو ته پیدا کړو. ګوره دا یو مخدوم شو دغه انسان یو مخدوم شو دا څومره عزت الله ورکړی. خلق لکم ما فی الارض جمیعا ما فی الارض ټول شیان په ځمکه کې چې دي دا ستاسو دي. بیا وروسته الله وایي جمیعا بیا وایي ټول تاکید سره دا ټول الله دوی ته پیدا کړ. دا یو دا الله په خزانو کې بهترین شی چې دی هغه د نبوت مرتبه ده الله انسان ته ورکړه د کرامت مرتبه ده انسان ته ورکړه او دا الله بهترین مخلوق چې دی مثلا چې الله پیدا کړی جنت ته هغه انسان ته پیدا کړ. ګوره بهترین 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 دا څومره چې دا ټول الله ورته پیدا کړ. د خلکو په نظر کې د کائناتو په نظر کې ملائک چې وو نو هغه ډیر محترم او د قدر وړ مخلوق و. الله هماغه د قدر وړ مخلوق انسان ته په سجده واچو چې ته ده ته سجده وکړه نو د انسان کرامت لا یتناهی شو. دا د دوو بعدونو چې حساب اوس چې کله د انسان د کرامت د پیمالېدو ذات خپل انسان په خپل وس او قدرت باندې څه وخت د خپل کرامت پیمالې دې مختصر یو فرمول ته اشاره کوم تفصیل ته بیرای شو اړیکه اخلو. السلام علیکم رحمۃ اللہ. السلام علیکم جناب مرشد صاحب. وعلیکم السلام. تم ستړی مشه مهربانی مولوی صاحب. مې پوښتنه درلوده در چې آیا یو کس کولی شي چې د زوج او د زوجې د خوا څخه وکیل شي؟ سمه ده. یعنی یو نفر بله یعنی یو نفر هم د زوج او هم د زوجې د خوا څخه وکالت وکړي. سمه ده. خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته فرمول ترازو شیخ صاحب. یو عالم یو فرمول لیکه علامه محاسبي په دې یو کتاب لیکلی دی. انسان څومره عجیب مخلوق شو دا کرامات او دا عزتونه الله ورته ورکړ. د هغه وخت خبره ده اوس هم نه د پخوانۍ خبره ده ځکه اوس ټکنالوژي ډېر مخته تللې ده. پخوانۍ په انداز د هماغه مثال پیش کوم. انسان په دې مکلف شو چې د هوا مرغان ونیسي. د هوا نه مرغان ونیول ځکه هوایي مرغان انسان ښکار کړل ترتیب ورته جوړ کړ د غیر لپاره دام کېښوده. هوایی هغه چې لاس ورته نه رسېده خو ده دومره فکر و کار وکړه چې هوایي مرغان دا اوس پرې طیاره یې جوړه کړه اوسنی بس نه چې اوس ټکنالوژي کې انسان څومره مخته لاړ دا کار یې وکړ. د دریا په منځ کې ماهیان یې را ونیول چې اوبه د انسان سره ضد دی طبعا وژني. د انسان د بیخ نه د دریاب د بیخ نه انسان جواهر راویست. هلته پسې لاړه قار د دریاب نه قیمتي لالونه راویست. د انسان د قدرت ته وګوره کمال ته هم اسمان طرف ته مرغان را ونیول هم د ځمکې نه د دریاب د بیخ نه جواهر لال او جواهر قیمتي طلاګانې راویست. معدنونه یې هغه را کشف کړه چې اوسپن دې راویست باروت غری سوریک په غره کې څومره شیان او خزانې هغه په لاس راوړي. نو په مایعاتو د اوبو نه جماداتو د غرو نه د هوا او د فضا نه څومره شیان په لاس راوړل دا انساني کرامت ته الله ورکړی. خو چې کله راغی ځان کې اصلاحات رانه وستل دومره هم نه د هوا ده نه غر دی او نه د دریاب مابین دی. انسان دی همدغه ستا خپل صلاحیت دی په دې خپل بدن باندې نو د خپل بدن در نه یاغي شو تا د انسان ضعیفه نقطه ده چې دومره که لاس رسې هر ځای ته لري لیکن که اوس دنیا کې اوس د اوس ټکنالوژي سره مقایسه کوي نو هر سړي ذهن ته ډېر زر غورځي چې انسان څه کارونه ونه کړو لګیا دی لا کوي خو همدغه انسان سره د دومره
تشهیز و ذهن د ذهن د تیزوالی سره سره د ځان د اصلاحاتو کوشش نه کوي نو دا نواقص په انسان کې یوه نقطه د ضعف موجوده ده. او دا ابلیس خطرناک دشمن چې دی همدغه نقطه د ضعف نه کار اخلي چې په دې باندې به وروستو سوالونو کې بحث کوو چې څنګه دا ابلیس کولی شي دا کار. نو د انسان خلاصه دا راوته چې د ملایکو محجود شو، بهترین نعمتونه الله ته درکړل، د دوه لویو کرامتونو نه طبعي او ملکوتونو نه برخورداره کړي، نطق ناطقه خبرې د استعداد او ظرفیت چې د ملایکو نه غیر او د جنیاتو نه د عام مخلوق سره نشته دی هغه الله درته درکړه. د لوی عزت هغه خزانې چې د ایمان خزانه ده هغه یې درکړه. قرآن کریم مثلا چې لوی کتاب دی، تورات انجیل زبور، د انسان ته ورکړل. نو د دې دوو کراماتونو نه انسان څه کار کولی شي؟ دا د انسان صلاحیت او ظرفیت. مننه شیخ صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. السلام علیکم و تاسو کرام باندې څه؟ علیکم السلام. جناب چې په دوه ورځې پوښتنه لرم، یو څه تاسو یاد وخت مننه سما. اوله پوښتنه مې دا ده جناب چې راته د بلخ ولایت کې چاګونه کول سالي کې د نوابه په کلی کې یو سرباز شهید شو، دغه ټول شاید په تاراج جوړ شول. بیا هم هغه سرباز واخیست، هغه سپین ږیرو ماجد ته نیو، ولې هغه مصالح یعنی طالبان راغلل، هغه سرباز په لرګي ووهه د ماجد لاویلي نه انګړ نه ایسته واخېږه. او بیا هغه سپین ږیرو ته هغه غوښتل چې مخکې ودرېږي، بیا هغه سپین ږیرو هم ووهل. زه دغه ته وایم چې جنان مولوی صاحب نه دا پوښتنه لرمه، تاسو دغه خلکو ته څه وینا لرئ؟ دا نو پوښتنه ده. دومره واضح دا پوښتنه لرمه چې بعضې قاضي صاحبان غږ دې بند بند کېږي رور. محمد صادق که زموږ غږ اوري ستا غږ بند بند کېږي. غږ دې بند بند کېده محمد صادق. نو پوښتنه پاتې شوه، لومړۍ پوښتنه باندې پوښ خپرونه ګوره، انشاءالله شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي. شیخ صاحب راځو. ټولنه کې هیڅوک نه وایي چې زه لږ څه ناڅه کمزور انسان یم، هر یو قوي انسان یم، د کرامت نه برخوردار انسان یم، عزتمن انسان یم، زما باید عزت وشي. حتی بعضې ټول به نه یادوم، بلته لږ ټیټ په کم هم ګوري. نن یې معلومه وو چې په اسلامي شریعت کې بهترین او ښه انسان چاته ویل شوی. خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزې له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. رورجانه یو ماشوم دی، دموږ یوه خور ده. شو ماشوم ته ګولۍ ورکړله، په ماشوم باندې هغه وشو، دا ګولۍ په ماشوم باندې ستنې کې بنده شوه او دا ماشوم بیمار شو. اوس بعضې خلک وایي چې د ماشوم مور د دوې میاشتې روژه ونیسي، دا څه راخونده کېږي؟ او یا بله پوښتنه هم لرم ورجانه. مهرباني. دغه یو ماشوم دی، ډېر ژاړي، که یوه دوه وښایې دا ماشوم ژاړي. او بله یوه پوښتنه وه ورجانه، چې دا اعتکاف کې ښځه کښېني که نه؟ څه ښه ماشوم ژاړي، یوه دوه وښایې. ښه، سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکوي مخکې ته. ښه شیخ صاحب، مخکې دمې مخکې په دې خبره وه، یو خو تاسو د ټول انسانیت هغه قدر منزلت د شریعت له مخې بیان کړ چې انسان څومره قدرمند دی. اوس راځو دې ته چې اوس به پکې بهتر انسان معلوم کړو چې شریعت بهتر انسان چاته ویل. دا بهتر انسان یو څو مواصفات دین بیانوي. لومړی مواصفت دې طرف نه به موږ شروع کړو. لومړی صفت د بهتر انسان دا دی چې دا د ټول انسانیت نه ځان کم وګڼي. بس دې دا لوی کمال چې هر څوک ځان بهتر وګڼي. او دا د صحابو او د تابعینو او د اولیاو د علماو د مؤمنینو کاملینو همدغه عادت و چې ځان به د ټولو نه ټیټ ګڼه، چې زه د دنه په تقوا کې، د دنه په عبادت کې، د دنه په نیک کارونو زه ډېر وروسته یم. او زه مانه کېدی شي د حیوانات بهتر وي. حتی ځینو علماو نه خو دا هم نقل دي چې حیوان به ځان نه بهتر ګڼه، او ویلی به مې چې که الله په ورځ د قیامت باندې ما سره حساب وکړي.
او زنا کام شم صحیح نو زبا جهنم ته زم خدا ټول حیوانات چې دی کاغه هر چار پې ده وی بخاوري شی وب جهنم ته لاړ نشي نو مال بهتر شو جهنم ته خلانه ځکه جهنم ته بد مخلوق سی زین زین داس معلوم ده دینه چې تواضع یا فروتنی یا ځان کم ګڼل اصل انسانیت تقه ده بله ذکر رسول الله علیه السلام نبی را شروع کده مبارک فرمای تاسو لا تفضلونی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې لا تفضلونی علی یونس ابن متا او کما قال صلی الله علیه وسلم زما فضیلت په یونس علیه السلام بیانوي چې زمونږ پیغمبر له یونس علیه السلام نه بهتر دی سبحان الله دنیا الله جل جلاله ملائکه جبرائیل ټول انسانیت په دې قائل دی چې رسول الله بهتر دی بله الله په دې قائل دی چې دا رسول الله بهتر دی رسول الله په خپل وی چې دې ته وسوي دا وس د انسانیت لوړه مرتبه ده ځانته وګټل دا امت ته د تعلیم ورک چې په دې خطو پوي چې رسول الله افضل الناس افضل الكائنات افضل البشر بله ځکه هغه دومره مواصفات مدیحه دي چې هغه کتابونه ور باندې لیکل شوي هغه مبارک په خپل فرمایي چې ما د یونس ابن متا یو پیغمبر نو مخلی علیه السلام هغه پیغمبر چې فلتقمه الحوت وهو مليم ما یې په خټه کې اچولې په خپل سر له قوم وتلې دومره جذباتیم دي الله ورته نو ویلې چې پرې د قوم دې بس غوسه شو وته لاړه به دریاب کې هغه پیغمبر نو مخلی د دین معلومیږي چې اصل انسانیت ځان کم ګڼل دي مونږ یو کتاب لرو ډیر کتابونه داسې دي زموږه شر جامع خو خزه کړه چې په نحو کې د یو د عجیب کتاب دی چې حیران بشې چې عبدالرحمن جامع الهراتی الافغانی لیکلی دی او د کرامت خو معلوم دي نو د چې کله بحث کوي الته چې دا صاحب د کافی مثلا الحمد نظر اوړي فلان بیا الته وایي چې حس من لنفسه دی نفس کې استکی کړي دا چې د دومره علمیت سره د دومره علمیت سره دی وی چې زه یم چې خپل کتاب د سلف صالح سره برابر او زه دومره مولام نه یم مثلا د کافی مولانا ال طبيعه دا نقطو کې وسلی کې چې د حسمن لنفسه دا نفس کېستګي دا کمال د انسانیت بله دا لومړی صفت پکې او دویم صفت دا چې په خپل نیک عمل باندې مغرور نشي په خپل حسن مغرور نشي په خپل ځواني په خپل پیسو او خيار انسان بهتر انسان دا ده تاسو په دې پوهی چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کله د منبر باندې ودرېږي نو بیا وایي چې تاسو نه بهتر نه رسول الله صلی الله علیه وسلم هده ته وایي چې ته ما طلعت الشمس المر طلوع نه کړې په بهتر شی باندې بهتر انسان باندې چې افضل وي د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه دا کار د حسن فهم د پاره یو مثال بیانو زمونږ د اولیاء او علما په سلسله کې یو شخصیت تیر شوی د عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه دا د مور او د پلار د خوانه سعادت دي د حسن او د حسین د اولاد نه ده یعنی دا دواړه د سعادت او کرخه په دراغلی دي د په لار روان دي د خو ډیر لوی ولی ولات تر شوی دی د یو کتاب لیکل غنیت او طالبین حیران بشید مباحث چکی خو اصلاح د انسانیت لپاره صحیح تصوف ته ترجمه کړی دا بغداد کې اوسېږي ورځ لار کې مریدان سر روان دي د روان دی یو کس پروت دی چې هغه شل شوټ تک تور بس ډیر د انسانیت په قواره کې چورته ګورم د کتونه دي ظاهرا د ښکارې خوشاله کمال نه ډک انسان دی نو عبد القادر جیلانی ته وایي چې قادر دی ورته وایي بلې نام مثلا بیا ورته قادر به وایي نام دریم ځل چې قادر عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه را پریوت به هوش شو حالت خراب شو ځکه دا خلک چې کله د قران او د حدیث او د علما او موعظه او یو قسم تاثیر ور باندې راسي خصوصا د قران کریم د تلاوت مریدان په دې راس پوی نه شول خدای را اوچت کته و مو وی ور باندې واچول بیرته حالت اسو خالي ور باندې راغلی وي قربان داولې وای دا غسړی چې دا د الله لوی ولی والله او مونږ قوارین د ساده فکر ورته کو وای دا ماته ویل چې او لومړی زره چې د قادر نوم واخیستن مطلب دا و چې الله په دې قادر دی
چې ما سم جگ جوړ کې او روغ انسان شوم ما ورته چو و بیا راته ویل چې دا دویم قادر مقصد دا و چې الله په دې قادر دی چې ما نه لوی عالم جوړ کې او داسو شاګرد لکه تاسو سره شاګردان روان ما سره روان ما ورته چو و په دریم ځل راته ویل چې قادر الله په دې قادر دی چې تا ما غوند کې و بس ما باندې ویر راغله چې ما په رکی څه خبره نه ګرځیدلی او الله په دې قادر مطلق ته چې اوس بس ما هم دغه شی جوړ کې نو په دې باندې ته خیال مې چې په دریم ځل ما باندې ډیر لوی اثر پرې وات نو بهتر انسان دا دی چې د دغه انسان رمضان کم وګڼي کېدای شي په دې خلکو کې خلک پراته دي ځکه یو عالم قصه کې موږ بغداد کې روانو یو کس مې ولید چې په خیم نشته شلو شوټ دی او ډیر بدن نه کمزور دی خو الحمدلله والحمدلله الحمدلله شکر و زه خو ته ورغلم چې تا خو باندې خدای الله ظاهري نعمتونه څم نه ښکاري نو ته څنګه د الله ډیر شکر ادا کړې دی به ماته یو راز وای دی کې څه راز دی ما دې چې مولانا سه په دې کې د الله لوی راز دی ما دې سره راز دی و ما الله ټول اندامونه اخیستې دي څه سره نشته خو دا چې ژبه او قلب می سالم دی د الله ذکر کو د الله ذکر او قلب انم کوم او په ژبه هم کوم دا نعمت زنه شم پوره کوله د الله جل جلاله دا علم الله ته په سجده پرې وته چې الله ستا دې بندگان دې ستا شکر مونږ ته دې صحت هم راکړې جگ جوړو مې مونږ بیا مستانه بغاوت کو نو دویمه نه خیداره چې ټول انسانات نه بزان کم کړي دریمه نه خیداره چې دې به هر وخت کې په دې فکر باندې وي چې الله پاک هر قسم تغییر راوستلی شي یو حدیث به په نظر کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا تظهر شماتت لاخیکا د خپل رور عیب ته د ګوره د خندا او د استهزاء په نظر ونه ګوري ځکه دا الله په دې قدرت لري چې هغه ته الله شفا ورکي او ابتلي کوي تا نه مغه شی جوړ بله دا حدیث به موږ سره د نظر ته پروت داسي چې رسول الله فرمایي عليه السلام او دا په دې اوږد تاریخ د انسانیت کې دا کارونه شوی بله بار بار لوی عجیب عجیب واقع او قصې دي چې دا برنامه هغه حوصله دومره نه چا واقع پښتنو کې مشهور ده چې چا من یو کارو شي ولادي فلانکی پوری خندلی او دا بالکل صحیح ده دی وی خندا کړی و دا بالکل صحیح ده هم مختصر یو کیسه وګم تاسو ته اشاره وکړم مهرباني یو خزه خوان خپل نه خپل مینس کې ناس دی او بس ډوډۍ تیار کړی ده خو د بغاوت ذهنیت دوی سره موجود دی یو کس راځي او هغه څو واړي چې کور کې مڅ نشته او فقیر او بیچاره یم دوی هغه پر استهزاء کوي گدای ګره سپک سړیا شرمېږي نه او د نو ځکه آلته د آیات خلاف او قوام مسائل فلا تنهر نو بس تصادف یو وخت کې د سکار کیږي قدرمن سیر سره دا نزهه المجالس علامه صفوري په خپل کتاب کې لیکلي چې دا خاوند د خزې اړیکې خراب شي ځکه د الله آیات نظر ترانو د الله یو مخلوق هغه ته کم نظریو کې دوی مېس کې طلاق راځي طلاق راځي او دا خزې د زنه وځي او بس د جدایي دوی مېس کې راځي سړی خپل کار پوسیږي او خزې خپل کار پوسیږي خزې شرافت والا خزې ده اغه پس هم دغه ملنګ چې د نکاح دعوت ورګی پیژنې نه سره نکاح کیږي او ځکه د بده زم غریب مغت نکاح کیږي دواړه ناستي ډوړی خوري د غریبې ډوړی تیار ده اغه لمړی کس راځي او هغه گدایي ګر شوی ده سرمایدار صاحب سرمایدار صاحب اغه سپکته ده سرمایدار صاحب راځي او د دروازې کې आवाज کوي چې ډوړی راوړ د خزو چې تخیزي کې د خوان ورته څه کوي و دغه आवाज چې ده اغه ماته آشنا و نه ښکاری خوانه आवाज دا خوان ورته چې دا ډوډۍ ورته تیار کړم به نه خورو ځکه الله قران کې فرمایي چې ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا تعجب کوي کله چې ډوډۍ وړي چې ګور خپل خوان ته دي راغله او اوس غریب شوی دی نو دا ورته وایي چې بس بالکل دا الله حکم او دا الله فیصله او دا الله کوم قانون چې ما پستر غولید تا چې کوم د عام مسائل فلاته ما عمل نه وکړم هغه مسائل زما خوان دي واغه اوس ما ته وایي چې ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا دې کې شک نشته دا حضرت بلال رضی الله عنه یو واقعه مختصر ده بلال رضی الله تعالی عنه چې د رنگ نه تور ده او خو بس خایست نور په دنیا کې مسیل اوس نه لري الحمدلله مؤذن الرسول داعی السما د افریقی ده بله نو دا یو ورځ یو صحابي سره جنجال لازی هغه ورته د سپک نظر کوي د لکه د توروالی د مور د توروالی بلال رضی الله تعالی عنه ویژه وستا شکایت رسول الله ته کوم صلی الله علیه وسلم اغه را شکایت رسول الله ته رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر ته
وخته داسې عجیبه موعظه پاغي ورس کړي و چې ټول زر سترګې نوخ کې روانې وي د ناست خلکو دې صحابي چې دا خبره کړې سخت پښیمانه چې دا خو اسمانه غلطي شوې ده مسلمان دې ته وایي چې په خپله غلطۍ باندې زر پښیمانه شي راغې بلال رضی الله تعالی عنه پیدا کړ بلال رضی الله تعالی عنه روان دی په خپل فکر کې دی ورته تا سره مې کار دی چې راغې نو سر یې کېښوده دی بل صحابي سر یې کېښوده داسې نو بلال صاحب ته وایي دا خپله خپله زما په مخ باندې کېده هغه ورته وایي ولې ما نه ډېره غلطي شوې ده او ته تا الله عزت درکړی الله زه ذلیل کړی یم ځکه زه ګناهګار یم زه د قرآن او د حدیث خلاف مې هغه ورته دا کار زه کله نشم کولی ستا په سر باندې څنګه په وینا دا کار باتمن کوې بیا غې کې نه شي راوچتی دواړه یو بل ته غېږ ورکوي ورځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته موږ اشتی وکړه بل مسلمان کی صفت به دا وی چې په خپل ناروا کار چاته په بد نسبتونو باندې په زر پښیمانه شي توبه وباس مننه شیخ صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم سیرا صاحب وعلیکم السلام مهرباني پښتنو کې خوره ایا زه پښتنه لرم سیرا صاحب او یو وخت پښتنه لرم هغه مولای صاحب چې کومه دعا په وینه وکنه چې د زعفران زعفران یو کینی کاسه کې ولي کوم لري څه ورته هغه سات یعنی یو څه کې کېږي هغه ورته ورکو خکه وي چې په کومه خبره خو نه ده او بل پښتنه ده چې ده د مولای څخه تخصیص میرار مونږ تراتی خدا خدا شکر ما غمرې وایې پښتنه ته وایې چې مونږ ته ما خلک باندې وکړ زمونږ مونږ وایې چې مولای څخه تخصیص میرار راکړي کابل ته راوړي کوم مولای څخه درته ویلو مدني صاحب وایلی وو مدني صاحب خو ما سره اوس ناس ته تاسو ګوري او تخصیص میرار د مدني صاحب راکړي مریض وته راوړي تخنیکی همکاران بشمیره در کی سمه ده؟ صحیح ده شیخ صاحب رازو اصلی موضوع ته زمون موضوع نن هغه مرض چې په ټولنه کې کله چې هغه انسان دنیا ته راشي بیا دغه مرض پې حمله وکړي او تک سپین شي لیدونکو به لیدلی وي تک سپین شي د ویښتانو په شمول البانیزم ورته وایي دغسې مریض ته بیا په ټولنه کې سپک کتل پیغورونه ورکول داسې یو تعداد خلک موږ لرو ډېر نه مام اورېدلی شیخ صاحب بعضې خلکو ته چې ته خو الله لیدلی سره دې چې دغه مریض نه وي نور یو څه یا غریب شوی وي یا مریض تا الله لیدلی چې داسې کړی او خپله یو فخر غوندې کوي چې زه خو اوس که نه یم که نه صاحب یم دغسې خبرې د دغه مریضانو سره د شریعت له مخې شریعت یې بیا څنګه ارزي فرعون نوم مشهور دی د دې ظالم دومره نوم مشهور شوی چې بل قرآن کریم کې څوک بار بار ذکر بله دا د توهین یو خبره د خلی نوتی و د موسی علی السلام په حق باندې موسی علی السلام جبه کې کلالت بله نو دی وی چې زه د هغه چا سره خبرې وکم چې غلا سي خبرې مې نشي کوله خبرې وک بس دغه خبره کول دا د فرعون عادت فرعونی عادت ته نو بیا هغه و چې انجام مونږ ولیدو فرعون غرقیږي اوس مونږ یې علیه لعنه موسی علیه السلام سوی رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسان یفقه قولی علیه السلام موسی علیه السلام دا یو نو دې ته به خیال وي که دا عادت څوک لري زر د توبه وباسي چې دا فرعونی عادت دی او فرعونی عادت الله زر ختموي دې کې زه یو قسم توهین دی دې نه ځان ساتل پکار دویم دلته قدرمن سیداسې یو مصور دی یو مصور دی یو هغه څوک چې صورت ورکوي هغه الله دی نو دا مصور د الله نوم دی او دا صورتونه چې ورکړي لکه مونږ ته دا صورت استا دا صورت دی دغه البانیزم دغه تکلیف چې لري د دغه صورت دی د کون یو صورت دی مثلا د وړوند د تور رنګي د قد ټیټ والا د قد جګ والا پرېړو دا ټول دا مصور دی نو کچیرته مونږه د دغه ګلاس نقصان بیانونو د ګلاس نقصان نه بلکې د کمپنۍ نقصان بیانول دي نو هغه کمپنۍ والا به خفه چې زما د تولید تا کموي ویل اوس که مونږ دی میډیا نه د یو کمپنۍ د یو تولید سپکاوی وکړو هغه د څومره نقصانات رسېږي ډېر چې زما کمپنۍ تولید کړی دی زما دا شربت مثلا زما دا مشروبات او دا تاسو توهین کوي د دنیا کې قربان سره خفقې او چې الله مصور دی
او دا صورتونه جوړ کړی دا چا یو رقم دا چا بل رقم دوه انسانان په یو شکل نه دي دا چا ظاهرا شکل حسن دی دا چا آدم حسن دی چا نیم حسن دی نو دغه سی خندا کول ظاهرا خو مونږ ته د سخکاری چې دا اسانه خبره ده خو هو عند الله عظیم دا الله سره بیا دا لوی جرم ځکه حساب کیږي چې تا د الله سره خندا وکړه دا الله په خلقت تا وخندل الله فرمایي چې فتبارک الله احسن الخالقین هغه برکتی ذات چې بهترین خلقت کړی دی مونږ ته بس نو چې دا مشهوره خو دا لکه مخکې مې چې د ولقد کرمنا آیت ویلې دا بله مشهوره ده چې ان اکرمکم عند الله اتقاکم دا آیت دومره مشهور شوی چې عام تام عام خلک یې په ژبو باندې تکراری وزده دی ورته نو د تقوا او د بهترۍ معیار مونږ نه خطا شو نو که چېرته چا کې دا عادت وي نو خیال مو وي ګوره یو ورځ یوه زنانه د حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها کور ته راغله د قد نه ټیټه وه رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرما دی کله چې دا ښځه وځي عائشه رضی الله عنها د توهین په نیت نه ځکه د ام المؤمنین مبرات من السما د دې د قد ذکر کوي چې ټیټه ده نبی علیه السلام ورته سخت غصه شو دې متوجه کړه چې دا ټیټ قد معنه څه تا څه وویلې دلته د خولې نه دی ووته دا معنه چې الله ولې دا کار کړی ده دا نو په الله اعتراض عائشه رضی الله عنها زه متوجه شوم ځکه نبی علیه السلام معلم دی نو مونږ ته انسانیت ښودلی ده دا معنه یعنی مونږه که د چا په قواره د چا په صورت باندې استهزا وکړه نو دا مستقیما په الله اعتراض دی چې خلک په دې باندې ټوکې کوي مجلسونه پرې ګرموي او کنه بس دا استهزا ده استهزا د ایمان نه د خلاصېدو لومړنی قدم کې ښودل دي دا سخت دی ځکه قرآن کریم کې د استهزا سخت هغه راغلی دی دا لومړی سپاره چې مونږ ولایک علی هدم من ربهم ولا دوی چې واذا خلا بعضهم الی بعض واذا خلوا الى شياطينهم قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم نو الله بد دوی د استهزاء هغه مجازات ورته زر نصیب کی نورونه او خیند دین ځان اوسات مننه اړی خلرو السلام علیکم ورحمت الله زمو غاورې خور السلام علیکم مهرباني خورې السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم مولوی ستاسو په ټول سلام کوم وعلیکم السلام مهرباني مولوی صاحب نن یو کتنه ولا د مازان کې د ډیر درد لري او د سی اوایات چې راوخې ځان باندې ځان کوم چې کوم نه مخکې نه درد لري کوس پیدا شوی دی ځکه د کورونا کې دردونه شته ار د ډاکټر ته ځم دوا اخلم دوا چې په نه روانې کې نه کوم اوایات چې سمه ده خوري خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات نه نه مخکې نه درد لري ځکه مې سمه ده خو شخص راز دودون کو پختنه تا لمړی پختنه د حبیب الرحمن راخلو دا وی چی اوس پټولنه کې خلک د سی یو بل ډول فیشن کې یو خدا فیشن شو کریم او دا شین شو هي نه بعضی د سی فیشنونو هم کېږي چې مثال شون دي خلک غټي زنانه یا بعضی نارینه او زنانه خپل غاخونه آزادي دي تورته نور الله په تخلیق ګوتې وهل جرم ده زبردست یو قاعده کلیه وایم رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت ویلې په څو زنانو باندې چې پاغې کې همدغه ذکر د غاخونو او د مثلا د وریځو اخیستل نو دا لعنتی ښځې دي بله کتاب هم لیکل شوی دی لعنتی ښځې وپېژنئ پاغې کې دغه هم دي او دا لوی لوی مصیبت دی دا ناروا ده دې نه ځان ساتل پکار دی دا الله په خلقت کې به کار نه لري دویم زینت دی هغه زینت چې موقتا استعمالیږي مثلا دا کریم استعمالیږي او پودر موډر خو استعمالی دا زیورات نو دا ممدوح دی یعنی دا ښه کار دی په شریعت کې پیدوی کې پیدوی البته کور کې کو ځان کور کې خوند لپاره همدارنګه د عبد الله ابن عباس علی د عبد الله ابن عمر دغه دوه کې او کس والله وعد یو مبارک فرمایي چې څنګه زه غواړم چې زما کوروالا زما د پاره زینت وکي زم به دم ده زینت خپل کور اعلی لپاره نو سړیم په دې مکلف دی زنانم چې دا کار به مننه بل پښتنه دا د وښتان نن سبا یو تکلیف دی د تندې نه د خباز خلکو ورزيږي بیا د دې سر نور وښتان راخلي دي کې کری ها دا هم د واصله او مستوصله او صفت معاصر علما په دې بحث لیکل هغه سی سابقه چې بعد وښتان او قرضېدل د بل چانه اخیستل کېدل نو دا شریعت کې ناروا ول واصله ول مستوصله دا ملعون دی یو دا دی چې طبي مشکل ولري
خپل ویخته دی او زین راخلی بل ځای کې ورته کری چې هغه اصلي زینت خلقت انسان برابر شي. نو معاصر علما او فتوا دار چې په دې کې مشکل نشته. هم د دې خور پښتنې ترازو ځان می درد لري کومه دعا د لپاره مختلف دعاګانې دي. نو اللهم اشفی انت شافی لا شفا الا شفاکا شفاء لا یغادر سقما. دا حدیث ته د خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم مشکل بدای چې اوس موږ د عربی الفاظ ول داس د کول غوې تلک مشکل مجبور تکرار نه واوري. نو تاسو کولای شئ د امغه ځای کې چې درد وی لاس ور باندې کې دي دغه دردونو لپاره دغه دعا او دا د حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. خا بل خور پښتنه وي پښلمې مې کو په دغه ورځ ول سپیکر خراب یا مؤذن نو اوریدل خوبه مې اوس کلی. مثال درنیم مې وبوس کلی سبا چې اذان وشو اذان په سبا په درنیم وشو او ما وب په دریو پینځه دیس کلی وي قدمه سره سره تیر روزه به غالبا او دی وخت کې سحر کېده زه کدا د سور میاش کې ودا روزه دا وخت کې سحر کېده نو دا دی وخت قزای راوړي ځکه فقها لیکلي کچا پښمانه په دین نیت وکړه چې سحر نه دی خطلې او بیا خطلې او یا روزه په دین نیت ما تکړه چې ما خام دی او ما خام شوی نه بیا قزا د کفاره ور باندې نشو یو روزه دی راوړي قزای. ها اسما پښتنه تر ازو وي چې میړه چیرته خپل خزه ته وای چې د کور وزما بغیر له اجازه نه وزي او دا جناب بغیر له اجازه وته هغه ورته لیکو وته طلاق او دا وته قدر مې چې له ځکه کله دا مسائل واره ډیر طبيت مې خراب شي دا وز دا زمونږ ټولنه کې ولې دومره نه پوهی شو چې طلاق نو دا طلاق معلق دی طلاق معلق چې شو بس بیا واقع کیږي. خدای الله فضل بدایي کده دا سمره دومره ویل چې طلاق رجعي بشي او کدا درې پکې وای او دا به لوی جنجال مصیبتونه جوړي نو په دې سره طلاق واقع کی او به دوی چې یو کس کولای شي چې زوج او زوجي وکیل شي هو فوق لده کولای شي مشکل نشته والواحد يتولى طرفي النكاز من د کنز او د هدايه عبارت بل اخور وختم په ختمه دوی وای چې ماشوم ته یو مور ګولۍ ورکی یا ګولیستونی کې نخلي ماشوم مړ کیږي مور مجرمه ده سبا دوی مجرمه خونه ده ځکه کدا قتل خطا ده نو کفاره ور باندې شته نو غستانه مغختنه در قدرمن سیر است چې پاینده خبرونه کې زه په دې لک تفصیل سره خبره اوس شی باید دغه دواګان اوس د منتظر شي زمنګ بل خبرونه مننه شیخ صدا د خبرونه د پای شی بده لتاس مننه کور مودان ګرام لیدونکو لتاس هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېګو تر هغه مو په لو یو مهربانه رب سپارو هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسه لاله دلمو مننه